نیوز پری چینل لیدونکو سلام، ستړي مشه په مکړه ډیر زیاتو مهمو خبرونو ته. د افغانستان بارنیو چارو وزارت په ویلامیا کې د افغان سولې بهیر په تړاو د پاکستان بارنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی د څرګندونو په جواب کې وایي د پاکستان دولت په ګډون یې له ټولو متحدینو تمه دا ده چې طالبانو د تاوتریخوالي کمولو، اور بند ټینګښت او له ترهګرو ډلو سره د اړیکو پرې کولو په ګډون پر خپلو ژمنو درېدو ته وهڅوي چې د معنا لرونکي سولې ټینګښت او سیاسي توافق ته لار هواره شي. له دې مخکې د پاکستان بارنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی تېره ورځ ویلي وو دوی اندېښمن دي چې تاوتریخوالی وضعیت خرابولی شي. ښاغلی قریشی وویل پاکستان د سولې بهیر کې ډېره مرسته کړې او په وینا یې د سولې بهیر زمینې برابرولو لپاره پاکستان تر وروستي بریده تللی. د افغانستان بارنیو چارو وزارت په تازه اعلامیه کې راغلي موږ په دې باور یو چې د تلپاتې سولې لپاره سیمه ییزې اجماع ته اړتیا ده او افغان دولت د هغو ټولو لوریو قدر کوي چې د افغان سولې د بهیر صادقانه ملاتړ کوي. بل خوا طالبان وایي امریکا سره خپل منځي تړون کې پر شویو ژمنو ولاړ یو. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند محمد نعیم بی بی سي ته په لیږلي پیغام کې ټینګار کړی چې د دوهې د سولې تړون باید په دوه اړخیزه توګه عملي شي. ښاغلی نعیم ویلي دي چې دغه ډله پر خپلو ژمنو ولاړه ده او له امریکا یې هم غوښتي چې پر ژمنو ودرېږي. د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند د افغان ستونزې د حال اصلي لار ډیپلوماتیکي حادثه او له دغه هېواد د بارنیو ځواکونو د وتل د سولې هوکړې د عملي کېدو په برخه کې عملي ګامونه بولي. د طالبانو دا دریز وروسته له هغه راځي چې د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار د جمعې په ورځ له خپل افغان سیال سره په ټلیفوني خبرو کې ویلي سپینه مڼۍ هڅه کوي د سولې په شوې هوکړه له سره کتنه وکړي چې د طالبانو له لورې د ژمنو د عملي کېدا څرنګوالی معلوم شي. او د ملي مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله په کابل کې د امریکا د سفارت له سرپرست راس ویلسن او په افغانستان کې د ناټو ځواکونو له قمندان جنرال سکاټ میلر سره لیدلی دي. د یادې شورا د معلوماتو له مخې په دې لیدنه کې د سولې پروسې پر دویم پړاو مذاکراتو او په افغانستان کې د سولې تامین برخه کې د امریکا پر رول خبرې اترې شوې دي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چاره.